یار من خو دې زیات خوند نه کړ کدل ته نه د کنده ور په سیوا وړه او ما ته د لونګ بوټي ما ته د لونګ بوټي راوړ ډیر په خوانی سندره ده ډیر په خوانی سندره ده ور بوښې دي لیدونکو ته څنګه او بالکل شمشاد تلویزیون درنو قدر مون لیدونکو سلامونه او نیک هیلې مې ومنه په دې هیله چې روغ جوړ او صحت ولري ګل لیدونکو د جوړ په خیر خبرونه ده ملګری یاران دوستان ناز دي میرویس لاله راغله سندرو سمندر او سلطان بنگي چې دا هم یعنی یو خپل آواز او انداز لري نو دوی به ضرور موږ او تاسو په سندرو باندې نازی هغه غوث الدین لاله هم ناسته هدایت ګلونه او دا چاله دا وا آی ولونګا بیا څنګه دی دا د خیال نیلې او بنس کی خان مالک صاحب خبر ډیری سری یو بس ټول ورځ مې هغه د میلمستون خپرونه نه ده دغه د سپوږمۍ خپرونه میلمستون چې دی بس دا مې سوچ فکر کې ګرځي را ګرځي خان ملک صاحب ډېر خپه یم زړه مې پسې چوي دا څه شی دی هلته تا رسي څه نوې شی دی چې تا لیدلی دی او داسې ډېر وخت زه وایم خان ملک صاحب ډېر خوند وو خو مزې دي مزې او زه وایم که یو ځل خو ته م ورغلې که نه هلته به دې پلتۍ وهلي بیا به نه راځي کبابونه پخېږي ګلونو هر څه پخېږي بخنه غواړم تاسو سره مې ستړي مشې مونږ کې خو مازغه مې کار نه کوي په دې حجرې کې سپېره مړي هېڅ شی هم نه پخېږي تا به داسې ویل خان ملک صاحب لکه کوم چې چېرته دي تا نه بل د غاټ خان وادي دی خو خبره وای راځه یو مازیګر لاره غلطه که جانانه اجره کې مې چیلم منګې سیتار پیدا کېږي مونږ سره دغه ترخی چې او دغه سیتار او منګېرې دا د کلي اجره ده نو خو دا ورځي دلته خو د شنو چای سره ګوړم غوث الدین نه پیدا کېږي نو دا څنګه اجره ده ته وایي شین چای د ګوړې درک نه ته وایي شین چای دې نه ځم زه هم دا پیره مې قهوه راځي بس همدغه شانتي بس ای په غلطۍ خبره نه وه همدغه شانتې چټي مې ور ودنګل د میلمستون خو جنې وه پکې کنی بس ورغلم داسې نه وم چې غلط وم دا پیره مې ځان غلط کو ورغلله میرویس دا د میلمستون کې چې دا خبرې رښتیا دي میرویس نه ورځو ورځو به بالکل زه به هغه فرشته عالمي ده هم هغې ته به وایم ورته یم زمونږ دغه ټول ګوره میلمانه که دروغ به پکې نه وي ګوره ستا خو ټول عمر خبره رښتیا نه وي زه وایم ګوره خان ملک صاحب که به دروغ وایم که نه زه وایم غوث الدین استاذ دې باز جنت ته لاړ شي
یاره زه خو په یو شرط ورځمه که ما مړی مردا خانه داسې بویونه دي هلته د کبابونو ولا د چرګانو ولا دلته خو یو ورځ په دې سپېره مړې حجره کېدارسې که د کباب والا بوی مونږ په دې پوزه لګېدلي بغیر د ترخو خبرو نه زه درته وایم کېنه دلوایم کېنه ګورې صفا خبرې کوې بیا دا خبرې کوې زړه مې چوي ګورې خان ملک صاحب کېنه درلویم کېنه کېنه صفا خبری چی که بیداوی کلبتا نزوز گار شم خان زما بریگدا چی بلد چوک دار شم خان زما کلبتا نزوز گار شم خان زما بریگدا چی بلد چوک دار شم خان زما برخلا ګورا د دې خان په دیرې کبر مکوه لونګا مخکې تلی وې ما دې حالات ولیدو بس هر وخت دې حجره کې خان ملک صاحب بغیر مونږ بستا لکه د ماشومانو غاښونه چې ګورې هر وخت یې کتلي لاړې تعلیم یافته شوې لونګا انګلیسي دې زده کړه پښتو خط دې زده کړه لږ نوره خواري وکړه زه وایم د سپوږمۍ خپرونې مېلمستون باشان دي دلته مېلمستون جوړ کړه کبابونه راوړه چرګان راوړه مېلمانه وګوره لوکس لوکس همدې په شان دي اشپز وګوره څومره ښکلی دی خان ملک تا نه ښکلی ښکاري ښه دا خبره دې اوس په ما باندې د ټوپک ډز وکړه نو خو ګوره چې صفا خبرې ګورو باندې بیا دا خبرې دې ګورې خامخا بدې لګي خامخا خان ملک صاحب بدې لګي خیر د خو دې دې لونګ د لاسه میرویس یو نیم سلوار یې تا ضمانت وکړو خو دا په سړیتوب پوه نه شو بس همالته ور وشړی چې ځي د خان ملک دی خان ملک صاحب دی سلامونه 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 ونګي لالا دې سلام علیکم زنده باد دی وای غوث الدین استاد دی گلونو حی هدایت گلونو گلونو اوه مای گوه که جدا خوش ما بلکل دیده زوی ما 50-50 هست دست ما 50-50 هست و خان ملک سیب بزویم خدای دی شمپتون واسه هم ده قشان دی واس بزهی لکه سنگ در شمپتون سو نمو داری بکردی دینا من رو سی که کسی غرباوله لکه سره چی پا پردی پتی که چرگولی رای سار که دا ولی؟ بس هی پردی واده تا تریلی دا خود فیلمی اکشنه بیر کولی هر وقتی کنه دسی ویختان را پدی خیو نو بس هی پدی پردی واده که بس موبایلی خان ملک سی بس سکری را استده ده او بیا دغا شانتی دی بیا خواده زنانه و خواده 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 بیا شخصی ویدیوی کرده ده کنه پلوانو واده که نخوی دی ظالمانو زامنو پدی چپڑکو پدی لرگو باندې داسې سم سم خرابولی دیم چې همدا اوس یې مخکې سمې چپکې ښکاري دا خو یې ډېر زیات ښه کړي دي نو بس ورغله اشپخانې ته مې ورځ زړه مې نه کېدي چې اشپخانې ته مې بولی خو بیا مې ویلې چې انساني همدردي لیدونکو تاسو ولیده دغه اوس وخت کې کمره موبایل دا ویډیو دا شیان ډېر زیات شوي دي د حد نه زیات دي هر ماشوم سره دی هرې مېرمنې سره دی او هر کس سره دی او تر ټولو مهمه خبره داره بل دغه موبایلونو نه یو نه بل ته انتقالیږي انټرنیټ لري دغه تصویرونه اغستل ویډیوګانې کول په ودونو کې اکثرا ډېرې دا ویډیوګانې بیا خپرې شي راوځي وروسته په فیسبوک نورو دغه سوشل میډیا کې راوځي نو هغه خلک هغه مصیبت بیا کور کې هغه زنانه ته جوړ او هغه بیا کور کې هغه جنجال لانجه کور کې هغه زنانه ته جوړ شي نو د ټولو نه دا خواهش دی چې ډېر کوشش وکړي چې په دغه شیانو کې چې دغه ویډیوګانې هیڅوک پرې نه دی او هر سړی دې خپله کوشش وکړي چې دا ونه کړي ځکه دا یو اسلامي ټولنه ده زموږ استاذو په دې کې دا رقم له ویډیو او دا شیان او بیا د زنانو منځ کې د هغوی هغه د نڅا هغه به مور وي هغه به د زوی واده له خوشحالېږي هغه یو نڅا کوي یا یو سندره یا چمبه وي او هغه ویډیو راووځي او بیا بار ټوله دنیا یې ګوري نو دغه خبره چې دا ډیره ښه خبره ده او ښې کړي چې دی والی دی یو درې لغتې ما د پاره موالی وی خان ما هر وخت ما سره بدماشي کوي ما هم ورته ویلی ته ورسره شخصي خبره مه کوه دغه کار یې بد کړی د بیا شپخانې کې خوله کږلې ولې او ما یې بچي کا شعر یې خو نن د لونګې په مخ کې ګیرې ملامته کړې دی ملامته دی نو میرویس استاد څنګه دې خوښه ده چې دا لیدونکي ونازي بالکل ونازي زه ورشه اجازه آه
شما آغا دم کی بد سر ما لطیر شما نعمت ند دنیا ورتا باز دی کہ یو زلد جانا پدی دن سیر سما دبلی کپ حزل کی مات شوی زخس رو چی بی تن خانو کار دشیر سما ولزل دے زما تنگ تنگ پریمی دا مور جانے دلالی سرا پچنگ چنگ دو رزی جوانگون زلد زما تنگ تنگ پریمی دا مور جانے دلالی سرا پچنگ داغلم کلا بندا ود کور وتن شمیاں بزار د دی ژوندا اوم د کور وتن شمیاں بزار د دی ژوندا زما مندڑی گیا او شوی دل د غم بجراندا او ستر کی زما پاڑی د جانا جنگ جنگ رکران مجلوم دی زد زما تنگ تنگ پریم دا مرزانی دلالی سرا پتنگ تنگ بورا دی جنگ دی گرزی گم جرز بی خان امزولی را دوی ولی گرزی زنگی دلی چی دو خبری وکڑما علز شمسانی والی گرانا آخر مسلمانی دا تاسو گوری زما رنگ رنگ خوڑی زما لڑموندی زلدی زما تنگ تنگ دیم دا مرجانی دلالی سرا پتنگ غزل بولی کزڑ گیا دز راز میں بیان کا خوف مکولی ونایا او کسر زما قلم چی زور زم یار تا پشرنگ شرنگ ملا خو جنون دے دستر گو بیلا دزڑ بیلا علی دخو خدا زما پتور کمیز کی ار وقت سادخو خدا اشنا زمنگو تراج گشو نیغلا دی وکڑا زویل سترگو تا چی خطا اشتبا دی وکڑا سترگو تے ویل زمال تانا یو پتو خدا زمان پتو کمیسی ار وقت ساتا خدا سترگو بینا تزو جیلا انے تا خدا زمان پتو کمیسی ار وقت ساتا خدا Thank you.
سترگو چی دا خبری وکڑی واری تیر شونا دوڑا خوشا لگر زیدلو غمی ہیر شونا زڑگے کم بخشو لیون خبگانی دیر شونا اوزلتے ویل اوزلوے لیورا زواقات خیر زما شرف وقتا زما پنو کنسکی ار وقت سات پکدا او دسر میرا بانی دی وکلا زڑگی تے ویلی گورا ٹیرا نازوانی دی وکلا یار پسی ورا لکال تا شیطانی دی وکلا زڑا ویلی ورا زوکلا تے خیر دا زماش پا فقدا زما پا تو تے مسکی ار وقت زادا پا خدا زڑا ویل تا زان سرم می ٹولو مرچولا پا خدا سترگو تا چیز باس پکی کے را سرا غم باپ گڑا پ خندا خندا تیرے را سرا او پ کام والا شنا بمڑو نا پڑوے را سرا او دا شیف تا مال خوار دا جلی و نا وگ دا فقا دا زما پا تو کمیس کی ار وقت سا دا فقا دا شیف تا مال خوار دا جلی و نا وگ دا فقا دا زما پا تو کمیس کی ار وقت سا دا فقا دا او دا سترگو بیدا ډیر خو مونږ خوب راوړوي چې نور شوي زړه مینه دې زده نکړه نور شوي زړه مینه دې زده نکړه څومره شوي وګده مینه دې زده نکړه زه خو دې خلکو د خندا کړم خدای دې کړنده مینه دې زده شاعری څوک دی انجان محمدی گل اوبرنگ ډیر خو میرویس خان خکلی سندری دی ویلی ورزو سلطان بنگی لکنه دا خلو زان لغاڑی غاڑی لکی اکثر دا باید اور رسمی کی نیلا ونگا بیا کو تکلا لاستا زنو سلطان خانا پخیر آخلی ورورا خوشحال خوئی کنه لغمان کی چالو بس نو ورزلی دون کی بدر ضرور غاڑی نو تاد قسم چې زمان کلی تا بیارا شا خاله په خندا را شال ون کی ګما تاد قسم چې زمان کلی تا بیارا شا خاله په خندا را شال ون کی ګما خاله په خندا را شال ون کی ګما خبر ناخلی سنما یار دیدن پس دم رمانو ایک ڈرا او کو بخوانی مالا تب یارا شا فال بخندا را شا دیوانے کیما وتا دے قسم جی زمین کی تب یارا شا فال بخندا را شا دیوانے کیما فال بخندا را شا دیوانے کیما او کنا شیرین پدوارا شاہ فالا
Ah!
سلطان او بنگی استاد دے بنگی استاد اشوک شوی دے مائی ڈیئر مائی ڈیئر مائی لولی مائی پیاری پیاری خان منل مائی ڈیئر مائی لولی مائی پیاری پیاری خان ملک شیر دے شیر دے او میں نظر جھکاؤں تیرے سامنے بس ہم دغا شانتی دل لوگ گئے اس پہ لنے بل بیت لری دا شیر کنا او میں تیرے آنکھوں کے نیچے بڑا سا ہو گیا خان ملک سے میں تیرے آنکھوں کے نیچے بڑا سا ہو گیا لیکن تیری آنکھیں غوٹے غوٹے زمون جیبونا ترننا مرنا ہو گیا کینا کینا نا شیر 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 کی خیر ہے شیر کی یار سے ویلی بیت خبر ہے او دا شیر خان مالک دا لوانگ دس کی دس من خودونه صفا خبری بیا نہ کو او باز دیر خدیر خدیر خوالا خا ورزو چالا او لالا تبی ورزو رو ورزنو بس لالا یو مست سندر گوره خا او راشا چمن خود گلونو زیده ستاد خواهیز ده صفتونو زیده راشا چمن خود گلونو زیده ستاد خواهیز ده صفتونو زیده ستاد خواهیز ده صفتونو خائز دسی پتن زیده وی او تردی دیدن
خایز دسی پتون خلاصون دا دولسم زہ سے تم راتم خلاصون دا دولسم اللہ دا سے تم راتم آخری خوانا مکتب نہ پوٹا اے مکتب نہ پورت وا ماسر شام کود کرکٹا ماسر شام فواد کرکٹا بس نہ دانی وا خلق زن پوئی دم زہ سیت لمرا تم آخری خوانا سنب کی مول نمرا آخری خوانا سنب کی مول نمرا حسیت لمرات آخری خانا سنتی و نراشد خان سنو شہزادا ہائے ہائے برباد برباد اس خوشالی میں پنڈو نہ چلوم تم رات آخری پانا سنم کی وہ مبن عمرا آخری پانا سنم کی وہ مبن عمرا لاسم کا تو لسم اسی تم رات آخری پانا سنم شان دے دے چا تو خوب کی ملی دلے پریوار دے دے چا
ملک ته خوب بالکل لیدونکو یو لنډه دمه لرو بیا هم زمونږ سره اوسئ. یا هم خره اغلاس درنو دونکو د جوړ په خیر خبرونه دا ملګری یاران دوستان ناز دی میرویس لالا او سلطان بنگی چې خپل شاعرم دی خپل شیرونم لیکي او سندری وای او کلی سندری وای. اول خو دې شیرونو پښتنه ته ونه کوجدا علت یې څه دی؟ څه وخت شاعر شو یا؟ دا شاعری خو ډیر په خوانه و خو عاشقی و کنه. عاشقی سړی بادشاہ کا گلستان د مجنون د لاسه پاتې کلی کور دی. خام ورځو سندر له سندر وار میرویس لالا ستا دی کر سلطان دی ملمت به ورکو چې به سبا کی باز زنو سلطان خان وکړی وعده به ماتوم نو رتو بو باسم بلتا ن صبر ام نورتو بو باسم گڑی وادی ب مات ام نورتو بو باسم بلتا ن صبر ام نورتو بو باسم وز چ خبر شم داد قبل حزا بیارا چ خبر شم داد قبل لحظه بیارا زه چ خبر شم داد قبل لحظه بیارا او زه چ خبر شم داد قبل لحظه بیارا اے زکن ابر نادر کوم نور تو بو باس زل بلتان صبر اون نور تو بو باس اے کی وعده ب مات اون نور تو بو باس زل بلتان صبر اون نور تو بو باس دام دم را دی کو نا پیټه زما شیرینه اے بس دام دم را دی کو نا پیټه زما شیرینه بادام دم را دی کو نا پیټه زما شیرینه اوس په هم دا پیټه ګر زوم نور تو بو باس سر بلتا نه صبر اوم نور تو بو باس اے کړي وادي نورا تو با سم بلتا نه صبر اوم نورا
نن زلمیان د پختنو په جوش راغلی او ګوخی ګوخی لکه مس مری غریږي او د همت توري لاسونو کې نیولی د پتنګ په شان په سرو لمبو غورځېږي او سمو غر واړه د مخی خوځېدلی ما او سین پخاشو پخاشا کله بندېږي او د هریو وینا رګونو کې خوځېږي درنو تورو بجو کاندي بارا نن زلمیان د پښتنو تجربه کېږي بجوڑ کے مستقل افغانستان او بیلول دور ہاں تن سر ڈیر گران شی آزادی او پختان دیو رو سالی پختون بد بل چاشی غلامان آرام چند غلام جن سر جوڑی سر پتہ غلار ورکا دی مت تورا دیونی صاحب ولی او زارا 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 احمد شاہ بابا کی سو نظام خبر کا دخمنان دی ترک مز غلب لی نور زما ملنگ جانستر گی نا غڑی گی آدھی تکت ایسو پیسا نظر زمین تا پتنو تر جب کی جیوا تماشی لرے والا دیتر جہان دایا کا پت کیا پت پت کی میرا دیا نا دیوست دیمینا خندارا
و بگل کور سرنیز دینو تیر شویو Come on, come on.
تابانیم خواه لگی در ایتاپا دیر خشه دیر که چنگه؟ بلکل تپا ناغ چلی که دو بیتو که مکمل غزل مانا را آمده که دیر نه؟ یو شیر سبب که زی یو شیر تو وایا لونگ راستا شایری وارو زنو ای چشنی منی دی غٹی سترگی چوت پوزا آها منی او غٹی سترگی او چیت پوزا چشنی منی دی غٹی سترگی پوزا چیتا مرویس لالا و بنگیتا زان چرگوری ور تا پخو ما خان ملک ترازی و کن راز آها دیر خوا رازم رازم خوا رازی دی خان ملک دا پارا کڑایی دا هم تیارا آها دی خان ملک دا پارا هم کڑایی دا تیارا و بوین خوش بیای دی پا وجرکی او ټول میلمانه دی پیراټولو په دې صاحبو په لګن باندې غلطه کې غلطه
او د خان ملک دې ما ته یار یار ګوري هم د غشان ته په خنده کې او نظر را تکړب کړب چشمک وهي الله باجی او دا سره غم شیرو او چې بیا راته وی لونګا سترګې دې غټې دي لکه ور پوری دي زکه خو دې ز خان ملکم او ته مخوله باد اخ بل زندہ باد ډیر خچو چک ډیر خ ورزو میرویس میرویس لالا ته ورزو تاسو خموره کلاس کې نه نه زه تر درته نه ویني شي نه وې ځان ورشه تم دا وایا نه زم په دې نیو باندې مولا خچونه زی او بالکل بالکل او خد خیال دې کنه دې دا خلک چی مړکیږي دا وبال دې کنه دې دا حشر ورس خوش تا دا او خد خیال دیکھنے دے دا خلق چیمڑ کی گی دا وال دیکھنے دے او دا حشر رست خیال دیکھنے دے وطا خلق چھمڑ کی گی دا وبال دیکھنے دے دا حشر رستگورا او خدی خیال دیکھنے دے وطا خلق چھمڑ کی گی دا وبال دیکھنے دے دا حشر رستگورا او خدی خیال دیکھنے دے
خبره خدا را سندره څومره غمجن دا ور لګیا دی خپل حرکات ها غمجن دا غمجن سندره او زمونږ سترګو له اوخ کې را لته ول لګیږي ما ویل چې خوب درځي خریف خوب ناراضي نه خوب ناراضي کوي دغل تری خراب خا هدایت ګل نو تا سندره خو خښ وکنه یعنی ډیر خوند او ګډیر خوند ور سندره او ورزو دی لا چې دا واري سروکه مس سروکه نوبت رسیږي بنګیلا بالکل بنګیو استاد بالکل زورزن یو مس سروکه ها سروکه به وای کنه یو خبره ده نو دا شمپاتون ورسیته لګنه سي اج بیا و کپ دی اخره کې چې سړی زوی جوړ به دي سروکه په سی به واچ تر از په ما په جوړ دی خاور سله پات پیا قبرون لروانینو او قبرون له خوشاله له خلک باغونو ته زیاده قبر واس بیاو بدغه کو کاناندا چې مرګ یو مړمنګ موږ سوچ کې دا ګرځي د باندې استاد جنازه ده بازار روان دي بس او اخر به مرو کنه الله دې وب خالدن کو زه خو مغواړي چې تر ډیره در سره کینو خو څوک وخت مقبول کړو کېدو دي
نو دا زمونږه د دې ونې د جوړ په خیر خپرونه تر بلې مو په لوی او بخون کې څښتن تعالی سپارو خاد او بریالي اوسئ د الله په امان. خو د میرویس او بنګي استاد نه یو داستان او ټپې اورو. اوی سب خان که پایو خان که کرم خانو
کال په بل وطن کې تیر کما او کنا یو کال په بل وطن کې تیر کما ودستا به وسن دوران تیر شراب شمنو و پا مخمرا دست چل بگم آوا بل دستا و تبل تو گودا بینا خاوند کبر زوال کی زوال کی زوال کی وا او دسمین خلی لاله پسم کبر زوی خاوند کبر زوال کی مشون ګډک مز پما کم بندنینا و ما زیګرن په مخران نا تک برډک شاندن ګوري مې نوا تنگ کینی مات بسی او نن مازی گری آوازی ناس تو مات پلو امزول رانا تا تا پوس کب نبا کلی و نیدر پس مسما خوصو دائی بقا ما خادر پس سوما او چمه د تور زلف واروا چمه د تور زلف واروا او د چاپا کارو چاپا سږه کبننو او چمه د تور زلف وار جنای جان یارو بي پروا بغیر دي دا ستاپ یار ایک سودای شما او بازار ته لاړم په سودا نه پوهېدم نو ستا په یاري کې مې بوډا شوه بوډا شوه بوډا شوه او تنکي کولمې مې په منګول نیولې دي نا او ستا په یاري کې سودا یې شوما لکه قصاب په لار زم ګوتې شمارما ورنا پوری یار مکنوا مکوا مکوا او لا په باران یا بسین راغلوی اور دان نا جن کوراړ پور بل کې جړ ګل نا اور دان نا جن کوراړ پور بل کې جړ ګل نا او کنا خان منکا دایا و دور دن نا نمارو بیگی چی تو بطری و باز و دور دن نا جل کوراڑ بور بلکی زیر بلنا دور دن نا جل کوراڑ بور بلکی زیر بلنا دور دن نا و من دی پتا پات مشا دور دن نا و من دی پتا پات مشا دور دن نا و ندر سواکا چی تاوان در باندش Oh,
چې خان ملک به خوشالي دي ودا زين مل خان سره یو زیاد او ما د دوره دنا نا